امزولو کشرانو نزدی ناس ماسرا علماء کرام حفاظو پروردگار علم ندا مخبل مجلس مخبل درباری علی کی قبول کی او سنچ زمان استاسو پر پیسر سب دعاو کلا چه رب دی پورت دا قیامت دا زمان استاسو دا امام الانبیاء دا شفاعت پا آغ باب جو گو گرزی چه پخبلو ید مبارکو باندی من تا دا حوز کوثر جام نوش کی امین مضبوط وای خواه من عرض نویسانیو تا ستاسیل کیو گو رکن عرض نویسان درخواست لگی او دسخط بسوک کئی صاحب دے دن نوڑی کنا جج کا کالے اوڑی بل کا کالے اوڑی آگے پسٹے مہر لگئی زمان مثال دا دعا کون کو پشان دا عرض نویسان لکن کی دی او استاسو دا دسخط چکم دین او اصل شے استاسو دا دسخط دے چدا پیوشی امین علیف اللہ مین محمد الرسول اللہ یا یاران محمد نون نور القرآن بس مزدوس سٹم پہ ہو لگی دا دعا بک شیری قبول ہے اور جزا دعا کو متاسب پہوئے جی لگا جب وہ خوزو خبر بان خوبے گی کنا گونش بنا جوڑے کنا صاحب ملکور تا ترجمہ کولا قریب مندد بنی میں گینٹی وقت گئی دما طالبانو جی خدای کم خوبیہ نو شمی خدایم خارکو پاکٹی کم بیلے بے کنا سید لگے ہما وی دن نگون جوڑی دا سبون پسن پوئی دا میدا خرد یا منگ بیدہ بھی گرنے میدا گرد دے نسے بگرد دے تاس تیم چی آواز بانے خوبے گی کنا حاجم سیب تاسو دو فرمائل دا محبت پا باب باندی زما سے عدد دا دے او دی رون میوے دی چی محلہ غیرت خیل اینٹ دا خنمی نشت دے غیرت خیل اینٹ شوان خو منگ اسی اخفل مسکی دی ملگورو آج کم دے حسد سیب دی سینئر نائب تے کم دے لازم اعلا دے زمان ضرور دے نو دا منگ مشورہ کردیو چی بھئی ہر اینٹ منگ جوڑو ناغیل با منگ یاد صحابی یا چی کم دے دا خلی تابعی تاکشان دیو نم دونو دا غیب اخفل یو برکت ہوئی نو توقل بولی اللہ دے چی دے لبا انم کی دو دا حضرت ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ علی شرور میں دا محبت خبر اوکلا نو آسی پاشقی کی خوی امتحانات راضی کن کن راضی لگا او بے عشق چی کم دے نو دے اخبر ما شقی تڑیری سب ہوتو ہوئی باگا بیاد کو سب بیاد خود توقل بولی اللہ دے خوب اسولی ہوتا ہوئی کار بلی برابر ہوما لگا سنگا چی سلیمان علیہ السلام زمانہ کی چھتے چکم دے دے خارو سلیل پیار پیدا شیئے انہوں بسو آگے تے دس اللہ پویست جو دا تخت و دار سے حکومت مارٹین کرے دے سلیمان علیہ السلام دا ہوا خبر ہو رہا سو اللہ ویدہ چھتے خدا خبر رکھے یا لیکن آئیو گوستے ویدہ سوے ویسے پیشق و محبت کی دا خبر خوبا دے دا سیوی کے ننو خیر اور اب دی منگا اتاسو دا امتحانات نو ساتھی محبت دے رب زمانگا استاسو حقیقی نصیب کی خو امتحانات بگیڑی رگران دی ملگریہ امتحانات دیر گران دی اور ابن فرمائی حفظ صاحب احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمننا وهم لا یفتنون اللہ فرمائی تا خود امین محبت دعوی کری دا زدی وحدہ لا شریک لحظات من لے ما خبر تاسو بانے با امتحانات راول ما اور بدی امتحانات کی روز فرمائی آیات مبارک مفہوم دا دے چہ تاسو کی برشتونے گورما او تاسو کی بدرو جن گورما کرو دکی گورما او کوٹا بدکی گورما رب دی منگو تاسو پو محبت دی امام الانبیاء کی کرکی نہ کوٹا ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ لے دے تابعی دے اسود عنسی تفصیل کی نظر مختصر کوم دتا دا دعوی کری دا ایسی دا کنا دعوی کری دا دا نبوت امتحانان دے خوکل شخصیتو دے امتحان بزمن کی دے ازان سے نیز دیکی بدی لحاظ باندی کچری زدہ دا تسلیم کرما نوٹو خلق بما تسلیم کیا خوال اللہ والا کسو لیشان والو چکل دے مخام مخکڑے شو باس مبائسہ کی گی او دا اسودی انسی پی سوال پورتا کی ویما پیغمبر منی او تیل دماغ دا خبر زمان دی خو اسی عامی تاسو دی مجلس بنا بانے کوما دماغ دی خراب دی سڑیا پیغمبر خو امام الانبیاء خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ طولو آئے صلی اللہ علیہ وسلم دے تر روز قیامت سبا پوری بل پیغمبر راتون کیشتنو دا خو دن منلو خبر دا مختصران آغو توی خچی نمی منی گوری بیاد ساتا زبد اللہ سنگین سزا در کما آغویل زمڑا لاستی آزاد تا سزا و مال را کی
اور بلک اور دا ملګرو ګور ډې ګران کار دی ښا اور بلک او گرم اور کی بلکریشی اور کی ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ علیہ اغا اور تو ورزی او دغا اور کی تشریف اوری کئی دی بدی انتظار بانی دی رنبے کو بے یو روب قائمی چو اور کی دیا چو اغا دا دینا چکم دی یرن محسوسی او بیا چو اور کی دنا نشو دی بدی انتظار دی کہ بس اور بے اس وسوس دی سکر وٹا بشی او بس کنا کار با تمام شی اغا اور کی اغا پاگا کی فیت باندیو اغا سنتی جو اندیکرل سید حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرودی کم حال قائم کردیو اغا شکل سرد باندی پاگا اغا حال باندی رب دل اغا چی کم دے اوری پی گلی گلزار کر وقتیر شو وقتیر شو او دے چی کم دے اغا دا اورنا بہر روزی صحیح سالم دے روغ رمٹ دے اگر دا امتحان دا سو دا دا منزنو دا دا روجو دا دا حجنو دا دا جہادو دا دا محبت دا امام الانبیاء دا جناب محمد الرسول اللہ اوہو او پی گلے گلزار کریشو ہم دا قشان دے وشوا حضرت ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ علی بسو ملگری راغون شو اسودی انسی دو چی لکا معاملہ کو گمبیر شو اس کے خلق استاد امتیان نعوذ باللہ من ذالک داستا تابعین دی خبر شی چی بئی دا سڑے خوی تو اور کی اچولے ہو او اور پی محبت دا امام الانبیاء کی گلی گلزار شو نگور استا ملگری بختم شی او بی اللہ انجب جوڑ شی سو سرو کو وی شڑلی بکار دی دا وطن نیو باس بس حضرت ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ علیہ او خبانی سوریگی او کم خانازی مسجد نبوی تا امام الانبیاء وطن ترازی چونکہ جناب رسول اللہ بات تشریف فرماشیو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا چکم دے خلافت زمانہ دا آغا حال قائم دے او دے چکل راغے مسجد نبوی تا او خے بہر اتر لا اوستاق دے ایمان سلامت کا دنن مسجد تزی ادا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ طریقہ دا ہوا چاہی با آخری سارے دل بدی لحاظ ماندی کہ ملما مسافر راشی ادا آغی میزبانی بے کولا چدا سے وہ توقتل ویل چیر رو دا کم جی دے وہ تخپل حال بیانی چیز آغا ملک چی کم جی کہ دے پیغمبر دعوی اسو دی انسی کرے دا دا یمن دا آغا علا قیمہ وی خان وی لکا حالتا زمان یورورو دا غرور سر آغای و معاملہ کری وا چی دا سی و توقتل دا پنور دا مومن مسلمان دے گوری پنور پر در فراست نو ہوئی رہ گی دے ولی دے گوری پنور دا اللہ بانے علم غیب خاصد اللہ دا گوری خواہ علم غیب خاصد چاہ دا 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 اللہ دا علم کلی اللہ دا دے جزوی عطائی دا ورکی خو آغا چی کم دا غیتا میل مغیب نشی بیلے سب دی زمانگا استاسو عقیدی برابر کی سب دی منگا استاسو دی افراد نمو ساتھی دی تفرید نمو ساتھی منگا استاسو امت وسطا عادلیو نایل مغیب خاص دا اللہ دا زکا آئے شاعر ہوئی وی چی ستا خود ایمان سلامت کا علم غیبی علم غیبی کسن میں دانت بجزو پروردگار گر کسی گوید کی من دانم ازو باور مدار سالک کوئی لکا کسوک دا دی خبر دعوی علم غیب چالا ثابت ہے نو دربنا علاوہ بل چال علم غیب نشت دعوی نمنائی گورے اور اس طرح سے فرمائی مصطفیٰ ہرگز نہ گفتا تا نہ گفتا جبرائیل جبرائیلش ہرگز نہ گفتا تا نہ گفتا کردگار وی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب لنو وما ينتقو سنگ لکا ان الحوا ان هو الا وحی یوحا وی جنابی جبریل سلام مولا خبر روڑو
دا آغی خبر پا زمن کی با جبریل علیہ السلام دا چان خبر روڑو دا اللہ نے بے روڑو دا چاہتے بے اظہار کو محمد الرسول اللہ تھا نمال کون عرض میں دا دے شدہ سنو چاہتا تمہاری فاروق سے دا سو قتل چتا جوڑی ابو مسلم خلوانی علمی خیب خدا سی آثار و آداد چی دا و قتل چی دے پہ سوال پورتا کئی چی آغا ملگری سرا یمن کی دا غی اسودی انسی چی اور کیا چولی سمامی لول شلا دا آغا آثاراتو باندی آغا سرخ کتا گولو باندی مثال بطور او آغا دے مجلس تی آغا تا مخامختو باندی ویلکتا آغا نی ویزا آغا یما وی الحمدللہ حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ دے غلی بوزی او پخپل مسکی تندی باندې خپل کو او دوانو په مسکی کی ناستو او بکر صدیق سے وی الحمدللہ شرب را باندې اغ احسان او اکرام کو چې پروردگار عالم منگو تاسو تا دا امام الانبیاء په محبت کی دا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چې دا رب خلیل دے اور پر رب گلی گزار کړو او په محبت دے کی دا امام الانبیاء کی تو حضرت تکم دے ابو موسی الخنوانی باندے اللہ اول گولی گزار کو تندی و لخ پلٹل خبر وانے پوش ہوئی معارض میں دادے چھ محبت کی بھائی امتحانات رازی امتحانات تو تب ٹھنگی گو اوستا خود ایمان سلامت کا بیا پدق امتحانات تو محبت کی دیر سلی و سمریدی کنا اللہ دیر سور کئی خبر اگدو منو یہ شخص پدی زمن کی چیرا تدی خپل گناون توبو با سما او یو خسری دلار شما او غسر بیعت حکم تنشی بھی خونے موسا ٹیم کا ہوئی او نیوی تٹیم سے خدا بخیر کی دا او دسنو خم برابر دیکن آزا ٹیم تا کنی بے بات تیمو خوابرز مازے کیا ولی ما دے کسوی بادشاہ سے خدا خاطر رو کد آلیا خلق امیان دی پلانجا وہ والی پریشتہ وہ تیمو رابان دی کی تا ایک پل قانونی ما ازا خدا دے خیر کئی تا پوست دے کئی نو تا تیمو مرانا زورن نشیز کد آئی ہوں نو حقا پدی زمن کی بہر اوتو پدی ارادہ باندی بوتو صدا سے شخص را ملاقاتو کم او زت مطمئن شم او اغس را بیعتو کم بیعت خو منی کنی منی کنا ټول سیل میں پیرانی خدا راستی تقدیر دے خیرو کی نو دا سدا چی بیعت ثابت دے قران نہ دے رب پخپل بند با بنی بذات خود او صلح حدیبیہ کی سن سو کسانو سنا چی امام الانبیاء تلس سو کسان نو بیعت اغستو او لاس کی بلاس ور کول رب تا پاک شکلونی میدان کی دا امام الانبیاء سره محبت کون کی دا اثر فروشان دومره محبوب شو شرب تا فرمائی تا تو خو یو بس ربیعت بیعت وکڑی خو زمام دا سر بیعت دے رب ولی لاس ور کیوی زمان ستا سو لاسون دا پاس زمان دا لاس دے دا در رضا لاس دے رضی اللہ عنہم ورضو عنہ بیعت کے دور اس خبری نشتر ہے خواہ چی نبا دا غبابا تا سجدی لگے نعوذ باللہ نبا غیا دے سوک بیا دے رب بیا دے او دا یو ڈاکٹران لمنگ او تان سوزو روح جسمانی امراض کی ناغرا تا گولی ولی کی ڈسپین دی دادی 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 پریز او خی او علاجو کی تقشان دے روحانی امراض رو پارا اہل اللہ خلق زمنگ او استاسو جے کم دے ملگریا یو کسی ملاج کی دی کنور سنشتا دے ناغا بسار وطو ما خام برا تو مطمئن کی دے بنو یو رضو وط پدی نیت بانی چی یا اللہ دا چا سوک را سر ملاو کی چی زمان رو مطمئن شی باشر او با چکم دے برابر وی چیزا تبی عدو کم چو رسیت پیو مقام باندی چوی قتل گڑی بزی سری گی او گیر چا پیر دے در اندگان دی یا گیدل دے یا زمری دی وغیرہ اگی ناس تی پکو باندی او گڑی بزی سرن کے نتی دا گڑی بزی یری گی او نا چکم دے دغه استاخ دې ایمان سلامت کا هغه اشرف مخان پاغي باندې تعرض کی دی ول چې خدای رسول ته کار کیږي که خیری چې دا د ګړي بزو سره اون کې دا به الله والوي دا به الله ته ځکه دا خو عجیب خبره ده اوس ګړي بزي سريږي او اوس مری وغیرہ چې کوم نه دی پی پدې کې چې وی قتل یو خپل شخص د سیند طرفه د دریاب طرفه امسا و سره ده یو جامو سره دی دا سوکو دا حضرت حبیب بن اسلم راعی رحمت اللہ علیہ دا تابعی دی یو کل شخصیت بعد سره چې ملاقاتو شو ناغه چې د سوکتل کنه دا سه ورته پوی شو دا شخص
تسنت او مقصد باندې راغی تا اوس معرضو کې علم غیر نه دا فراست په نور باندې مومن مسلمان ګوري دا ول الله پاک یو یو طاقت ورغړې دی ادي سره اوس ټیسکو پی دی اهل الله خلق سره کله موت مخامخ شو نو زمو اوس تاسو نه باندې نظر واچي ټیسکو په دغه سترګو باندې سنجي ډاکټران موږ تاسو باندې شاته مخ ته ځاسي ټیسکو دی دیو ګوري چې دنه دا غېده کم کیفیت دی دا د شرمخ دی دا د ګیدړ دی دا د مری دی دا د بل څه بلا دی د بل څه بل څه بل څه داغه مطابق او تبه اسماء ورکه وی دا وای زړګې بده بده باندې صفاش بهر کې هو تاسو توکتل پوی شو پته وی جوان وی هو وی دا جام والا ناغه جوان له جام لاس کې ورکو ته بده څه وکم یو ګټه پرتا وا اول دا ګټه ته دا جام مونیسا پس هغه ته جام مونی مونږ دارا باندې څه کوي هغه خپل امسا ګډونو سره خپل امسا دی کنه غنر کوښ شان دی دوه مخه بس غیر واغستا او غټی لې بسم الله الله اکبر کو او جام وتنی ولې دی بچینه تر روانه شو د شاتو او جام تډک او دوی بابا جی ما تمخ کی اطمینان قلب حاصل شی او چګړی بیزی سریږي او شرم خان په تعرض نگی زمخ کی نه بو یشی او ما خصیب داسدی ورتوی دارا څو آیا موسی علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر پیجنی سی بولین وای د موسی علیہ الصلوۃ والسلام قوم ور آیا ای خبری دوری دلی دی و یوسه وای چې د موسی علیہ السلام نو قوم مطالبه وکلا میدان تیه کی او دولس قبلی وی او بوتی غانی موسی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای امسا مبارک باندې غټه وخه سوچ دی روانې شوې په سی دولس چینی وی هر یو سړی خپل مشرب خپل ګذر د وګو په جندو خدارا ته وایا چې دغه خلکو موسی علیه السلام باندې مسغلې شوې نه سه مخالف یو میدان تیر کې پلانجو باندې سره سلوي کال سرګردانه ګرځیدل نبی خا موسی علیه السلام پیغمبري شان دی داغه د معجزاتو نه ده لیکن دغه قوم ملت منون کې نو بیا رب کائنات اغیل د کم دے د گټینا دود شینی ورکھی زد امام الانبیاء امتی ما د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زخپل رب منم او امام الانبیاء منم نول مال و پا علا در جبان دے پتو پیل چی ہر انور د جناب محمد رسول اللہ محبت کے د گټینا د شاتو چینه نرا کئی یہ ولی بے نظر کئی ویسے با بیعت کو ما لاس کے لاس ورکو او بیعت او سرو کو او ورطوی ما دا سوسیتو کا وسو نصیحت راتو کا وی نصیحت دادے بچیاں کدا مقام قوانی چی دا گٹی نا چی نرمانشی سبا کے محبت دا امام الانبیاء کی شرف فرمائی قل ان کنتم تحبون اللہ فت اللہ فرمائی زما محبت دا چاپ محبت کی دے دا جناب محمد رسول اللہ نو سنت بانی آمید پیرا شاہ محبت دا امام الانبیاء دان کی پیدا کا یو او دیم دارے چھ تقوی اختیار کا تقوی دار جو شاہ نبی برب دا مقام در کی ملگورو عارض میں دارے چھ منگو تانسو تا گٹوری بکم خبر رکی دا یا ساتھی اتیع اللہ و اتیع الرسول کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کدی کہ یو جوز یو حرک نگڑے شو بے موتا قابل قبول در رب دربار بانی نیو ہیدا تاس دا بار بار دا خبر منگڑی دی مجلس مطابق دو کنیکشنی دی یو دا عشنا لا الہ الا اللہ بل کنیکشن دا فرشنا محمد رسول اللہ دا رانا چمکتا تحصیلی گی اجی نام پتا کہ دو کنیکشن رو بانی دا چہ دن نزڑگی کی زماؤستا سینہ کی دا قطخم دا محبت دا رب دا وحدانیت دا امام الانبیاء دا رسالت دا کر لے شیوی او دیت عملی جامو آچو عمل کراولو حضرت حبیب بن اسلم رائی رحمت اللہ لیلہ گڑی بزی سر ان کی دے دامیو سنت طریقہ دا او پو محبت دا اللہ و دا رسول کی کم مقام اللہ ورکڑے دے دا گڑی نا اللہ و دا شاتو چی نا ورکی نمال گرو ندیم محفل مجلس غرض و غایا نچون او سمر دادا چه دا مجالس جوڑی گی دا عقیدی پا لحاظ باندی چه آغا عقید ختم نبوت تا اس دا معلوم عالم مجلس تحبز دا عقید ختم نبوت دا آغا عقیدہ اساسی بنیاد دے زمانگا استاسو کدی دی نخبر زان نکو او دی مجالس دلان نشو او دی
سرم نسبت پیدا نو کو نو گوری دمانگ امام اعظم سے فرمائی سوک دا دی خبری نا خبر دے ندے امام الانبیاء آخر علاقہ بس پیغمبر دے نو نعوذ باللہ نو دے دا اسلام دا دائرے نا خارج دے دا علماء چی دا استری کئی او تاسو تغندن کئی او د ملګری ول بادشاہ سے دی خبر دی زور کو می خدای د خوانه کې کرونا چې د باندې راغلی و خو یو مرض دی کنه دا اوس یو روحاني مرض داخلي شروع شوی دی اجی د کرونا کې سونه احتیاطونه کول په دا داسې مرض دی چې دا نور امراض جسمانیه منګو تاسو قبر تر رسي خو قبر تر رسول به مرض باندې نشته ګوره ها علما ناس مرګ باندې ټه باندې دی مرض دی نه وایني خو دا روحاني مرض باندې چې بیمار لاړی اوس په جسمانی مرض باندې بیماری نو مړ بشه لکه پلانې مړ شو خبره ختمه شوه خو چې په روحاني مرض د عقیدې په لحاظ باندې چې تا ته علم نشته دی چې امام الانبیاء جناب محمد رسول الله خاتم النبیین دی کنه دی نعوذ بالله من ذلک نو چې په دغه مرض باندې مړ شو بیا دغه مرض کې بوتل دي سنټر جیل ته سنټر جیل کې بیا مرګونه نشته روحاني امراض باندې کافر د عقیدې په لحاظ باندې او موږ تاسو مسلمانان یو بیا د بیدې ما بی خو موږ د عمل په لحاظ باندې ډېرې کمزورتیا نه دي ښه د دې محفل مجلس تاسو ته عرض دادی چې که خیر انشاءالله کوشش به کوئ دې کې نور څه مقصد زموږ نشته دی اوټونه موټونه پوټونه واسوټونه به خیری په خپل ځای باندې کوو هغې خپله موقع ده هغه میدان کې به بیا جنګېږو هغه بیل کار دی که خیری ستاسو خپله پارټي ده او زموږ خپله پارټي ده زموږ پارټي خو پېژنې که نه تاسې په قرآن باندې دی غلی شو ها دا زموږ دا پارټي دی ونه پېژنې رب دې زموږ استاسو د بصارت او د بصیرت سترګي کولاو کی نه بل خبر نه کوم خیر دی ها دا پارټي خبر نه کوم بیا تاسو وایي چې مولا بادشاہ کوم را غون کړی او ته موږ نه وټو نه واړی خپویږي چې وټ بچه له ورکو د وټ مقصد څه دی او وټ امانت دی او د دې په نتیجه څه وی دلته صدا خبره کې به سی او پر د اخرت به سی نو تفصیل کې نه زو حدیث مبارکه به ګڼ دال دی خو موږ تاسو محبین یو ان شاء الله د امام الانبیاء په محبت کې راغلیو کې خیری پر د قیامت باغ سره کې خیری ملګرتیا کې وخا نمبر عرض میلا دے چې استاد دې یونټ لا موږ په شریک باندې تاسو د انو منتخب کو استاد دې یونټ نوم شو حضرت ابو مسلم خلوانی رحمت الله علیه کے خیری صحیح شو کنه تاسو لا دې جماعت محلی نو غیرت خیل شو کنه خو دې یونټ له بچ کم دې تاسو یونټ خپل د دستر کم ملګری دي اغه ناظم کم یو دی امیر صاحب کم یو دی خا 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 امیر صاحب نه امیر صاحب نو تاسو باندې لا خپل دستر کې نوم لیکي هغه چې کوم دی یونټ ابو حضرت ابو مسلم خلوانی رحمت الله علیه خیر ان شاء الله به نوم شي نه پدی به پیژن غلو شي ها ملګر عرض می دادې تاسو ته عرض کو سنج ناظم صاحب د محبت خبر وکړ محبت کې امتحانات شته خو رب دې زمنګ استاد استقامت نصیب کړي اوس مال د قران آیاتونو راځي کې حافظ دې حافظ صاحب ناس دې هغه آیات مبارکه کې یو زیر ذکر کوي ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا اور بسی تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون امتحان برازی حسن چی امتحان کی ابو مسلم خلوانی رحمت اللہ علیہ تو امام الانبیاء ابو محبت کی استقامت اختیار کو دا اور نہ ونے رے دو دا سن جم تا غزی کے سو قائد اعظم رحمت اللہ علیہ قرا قر اس نکڑے ہو گئی 5000 او چلا کر سی ہا دا پٹ کر دے دا ما تے سب پارم کی جان جم کو نہ دا سن گور پلان جو وان دوڑو کھا ثم استقاموا تتنزل علی اللہ تخافوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون وبسی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ ولكم یہ ٹھیک کی مغرض دی آخری آیات کی نزلا من غفور الرحیم استقامت کے محبت چرا لی رب یہ زما بندہ زما وحدانیت دا امام الانبیاء رسالت دا قرآن حقانیت دیو منو استقامت کی انقلابات دبان رال استقامت کرالی جنت بر درک موزب دی میزبان ما تاسو با ملمانی اللہ وی زمان اتر با بدر سخانون لگی دلی وی پا ملمسیا کی بسدر کوما آخری کی برا فرمائی اے جنتیانو بس کم کرنے شو لکھا تم ہوئے کنا تاکی دا کر با دی آہا اب دعاو کہ میں کہو جی بس کا جرا دوی بھی تصرف شروع نہیں ہو تقریم کہ میں خدای کو داس جی کل می دل روبات ہوں اترا تکیہ نہ کہ خیر انشاءاللہ نبی برا فرمائی بس کو ما رب فرمائی اے زما بندگانو
سکمیشتا یا اللہ حرس ملو شو حری غلمان محلات مشروبات معقولات عرص ملو شو دیت اللہ پا خپل اعلانیہ کئی دا خپل شان لائقہ ایز ما بندگانو بس دا نن نپس بزستاسو نخبا کی گما او پتاسو باندے با نخبا کی گما رب لی احسان والا بادشاہ دے غیرتی زیاد دے خپل ملما فخبل كورت تجربة لي نبي ولا دير إنعامات وركي دغ نزل من غفور رحيم ببصبان ملاوي جمال قريا دا باستقامت باني جمانغو تاسو كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله أو دا إمام الأنبياء محبته كده دنيا امتحانات راضي نمانغو تاسو تيم مضبوط تو ولا عليو فده كي مالي كده كي جاني أو كده كي وقت نبي دا ومن دا الله دا رضا دا پار لگو خا نور بكي زمان اس مقصد نشتره بدي علماء اغا خپل بوج را کس کو زمان استاسر باني واجو مانغو تاسو ويو کنا علا بلا اغا درزي علا بلا گردنی مولا خدا دا سنه دا دا اعلا اچتی بی بالای تاکید دے خدی اچتی گردن دا پڑکے دا مولا سب دے خود اچتی برا پر کورسی دے ناستی ابھی سوئی مولیان سوئی دا مولیان علماء سوئی ادی بدی دا سنوئی دا سانے نوئی ادی بدی ادی بدی گردن مقتدی کد امام الانبیات محبت نمانی نو قبر کی بگ دی او بے دوانی ملیکی راگ دی نبی ادی خدای مل سے بے مل مل بکی نشتا دی مل کیا با لگی کی جی کار دل دبرا بر کرے وی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعا با مونی سے بکی تاسو سره دعا درا دین دعا وکي یا الله دا خپل مجلس د خپل رضا د فار وګرځي د سمر مرګلو چې مین محبت کو دی یونټي والا مین محبت کو د امام الانبیاء په محبت کې نو یا الله خپل کور ته راوستي مونږ باندې د احسان او اکرام کو رب دې مجلس او برکت باندې ستا کور کې ناس پیو زمنګ سمرا حاجات شرعیه دي د دې مجلس د امام الانبیاء په محبت باندې ستر پای تکمیل ته ورسه رب مونږ د محتاجین او ساتي اقدیم الله خاصه کې الها دریا او جب کې ونه مو ساتي ظاهر او باطن برابر کې سو نه مریضان دي ګر چا پر دې محله کې دا بابا جی دعاګانې وی هغه مونږ یاد کړی د مونږ خلق خراب ده بیکاره ده کمزور ده هغه پیښې کو تاسو به امین وای رب سمره مریضان دي خاص کر دي مجلس والا محله کې ګر چا پر ټول امت مسلمه کې رب دې مجلس په برکت باندې امام الانبیاء په توفیل باندې اغیلا صحت کامله ورکې د پار اعمال حسنو امين سو نه مردگان وفات دي دي چې می ملګری دي نو د سره ګر چا پر محله کې او سونه چې کوم دي هغه نو هغه مونږ دعاګانې کو د دې محفل مجلس او عمدان او اظهار دي کنه ته دا سمجه کنه مو خلاندم یو تدوی خاص کر تدوی او درم نواز دي چې کوم دي هغه بی بی او د کشمیر خان ٹھیک ده پښیدا مرو دا او پات شوی دي او دا ټول ګن مرګ ټول مون ټول خان د مناسب مون دغه د بارخ لوچي وي قسم نشان دي اطمینان شي خان نور الله تا ټول معلوم دي مون درخواست کو یا الله ناس مون دلتا او زمون سمنا ناری نه زنا نه وفات دي مشران وفات دي او زمون بابا جی د دې شي ګوره خان بابا ویل ویل کې بادشاہ پدې جمعات کې دادن نه دوه 65 سال مخکې مداد منتخب کړي پدې زی باندې دې زمن کې چې مخبري ته بیان راځي به دعا کې ری موډیر کمزورې ما د دې مسجد کې به مجتا سره دعاګانې کوي او دارا ته ویږي یو مجلس کې ما غوړې نه هېرې چې انکه مزما دي مخ کان کړنی شته چې خپل نشي بابا دې الله پاک وبخي دا غي دې الله درجات پورته کړي سو نو مردګان او خاص کر دغه شهدا هغه بول چې کوم ثاني هاو شو یا الله نور وینې کو په دې مقدس مکه باندې ته بنا حق سره شهیدان او متوي تاکي می توي کوي شي وینې چې کوم دې یا الله د پاکستان د بار د امن گوارو وګرځي سو نو بګي مریضان دې غل صحت ورکي دغه خاندانونو سه یا الله تمرست امداد وکي یا الله چا چې دا کار کړي دربا اخرت کې هم ځان پلان جو باندې یو مونږ ځان اصل به نفسي نفسي کیو دا حراميان نه تدل تو خایا چې لا میساس چې وخي او خلکو ته بده ولګي چې څوک مرستيال هم دي څوک په خوشاله هم دي خو خیر به دا دعا کو چې الله وتعالى هدایت وکي کله هدایت هدایت قابل نه ویني یا الله مونږ ته ښکارا کا چې چې یو وخي دا سونه به بل شي چې کوم اور د خدای په کور کې د خدای په قران باندې او په مونږ گزارو بل کړي دا یا الله ته پیورونه بل کې امين پنه وای مړه خدای ټول یې کې سړی خیر او برکت نصیب کی حیا پردن نصیب کی دا مجلس ته الله با برکت کی او سونا دعاګانې چې امام الانبیاء امت ته خیر د پاره غوسلی الله زمونږ به کیسی پیدا کی ته شروع نه فنا غوسلی الله فنا را کی اخر خاتم بل ایمان کی صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین رقت عینا یا شوقا و
والد عيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي.